تسویل غواړې بچی وای کنه زموږ کتون کوتا هم تدا دې چې موږ سره یې دود وکی تستا سویلای یو شي کنه دی یو تلسیمې دا یو تلسیمې ماینر دا یو تلسیمې میجر دا او دی هم یو ویلې دا په خلی ونی وینې تلې او یو په متیاز وینې تلې او یو ته وینې ور کوم بس دنیا مې پورې افغانستان راسي کراچۍ راسي و ګرځیدم یو سپیټال مې نه پرېدولو خو بس یو ځای کې علاج نه وشو اوس راسي پیسې په لګاوم تقریبا 40-45 لاکھ روپې پورې مو خرچې ورکې ځین مو متخرج کو دلته کې وډونو سره بس په سوال باندې پروت یم لګیا یم خبرې به دې کوو مزدوري دې کوو بس 450 روپیه ورځ وګټو بس بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه در رب ذوالجلال چې ډېر زیات بهونکې مهربانه دی عزتمندو په ټل کې موجود ما چې ضلع هنګو ټل پاړه چینار قدرمنو دلته کې یو سوشل ورکر موږ سره رابطه وکړله چې دلته کې په دې کور کې چې کوم دی هغه ډېر زیات غربت دی کمزوري دی بیا پکې څه ماشومان د تلسیمیا بیماران هم دي اغه کور ته ورزو دلته کې رالمه نو ما سر راځي دا کور دی قدرمنو دا برځه ته ورزم دلته کې ماشومان دي چې هغه بیماران دي بل زمنګ پسیمه باندې زمنګ په پختونخوا کې دومره غربت ته دومره کمزوري ده چې یقینا ار سړی پریشان دي بیا ازو اکثر وېم چې ګل ګل پختونخوا خو بیا پکې داسې کورونو کې داسې خزانو نه چې هغه سړی ډېر وخت پورې نه راسي موږ سره ځکه نو دا په دویمه ستوره کې دا یو کور کې دي چې تلته کې دی اوسېږي ترمنو دا هغه کور دی چې دغه کې ماشومان یقینا چې هغه یو بیماری کې اخته دي خو بیا داسې بیماری چې هغه د انسان د وسنه بیا بار شي اول ته کې بیا مونږ ځان رسو دلته کې دوی سره به خبرې کوو سو په دې لار باندې راتلم ډېر دنګ دنګ غرونه دي زمونږ د پښتونخوا ښکلا ده دنګ دنګ غرونه خو هغې سره سره زمونږ په سیمه باندې غربت ډېر زیات دی زمونږ په سیمه باندې دغه دنګ دنګ غرونو په شان دنګ دنګ غمونه او تکلیفونه او بیماری هم شته دا تاسو ته په نظر راځي دا هغه ماشومان دي ګلالي ماشومان چې دا بیماران دي د تلسیمیا د سلسله کې موږ راغلي او بیا به دا تاسو ګورئ د کیمرامین به تاسو ته دا ښایي دا سر ډېر زیات دغه دي دومره ډاکومېنټس دي د ډاکټرانو چې زما په خیال چې پناره ګېډه باندې اوچتول هم ګران دي ځکه چې دا تاسو ګورئ نو چې کله دومره پورې علاج شروع وي نو بیا که ډېر تکړه خلک هم یو وسپله خلک کمی قدرمنو نو هغه بیا جواب ورکړي داغه جیب جواب ورکی دا کمزوری دغه غربت د دوی ګلالو سره به هم خبرې کوم خو ول د دوی والد صاحب سره خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام
څنګه ورو رخي در دي جوړي شاسوسنوم دي مورفي الدين جي رفي الدين تاره تو اي چې تا خو ډېر زیات تاسو علاج کړم دي ډېر زیات کاغذونه دي ته ماشومان باندې څه چل دي دي یو تلسیم ده یو تلسیم ماينر ده یو تلسیم میجر ده او دي هم یو ویلې ده په خلی ونی وینې تلې او یو په متیاز وینې تلې او یو ته وینې ور کوم بس دنیا مې پوری افغانستان راسي کراچي راسي و ګرځیدم یو سپیټال مې نه پرې دوالو خو بس یو ځای کې علاج نه وشو اوس راسي پیسې په لګاوم اوس د ابي سیل نه مې علاج شروع کړ تقریبا یو لک شل زره تقریبا سره روپې هم په لګول شپې گو میاشت کې هغه څه ور شم مسره پیسې کمې وي خالی ټیسټونه وکي ډېر زره څلوې زره دوی نه نه واخلو بس بیا یې څه مرزه تاسو دلته علاج نه کی بس ډېر زیات تقریبا 40-45 لاکھ روپے پورې مو خرچې ورکی ځین مو متخرس کو دلته کې وډونو سره بس په سوال باندې پروتیم لګیا خبرې بدی دې کو مزدوری دې کو بس 450 روپے ورځ وګټو بس نه بچای ونی لګو او علاج می پرې دوه بس پیسې نشته ډېر سخت پریشانی ده او ډاکټرانو ماته 60-60 لاکھ روپے علاج کیږي د یو وکس 60-60 لاکھ روپے بس زه پریشانی نه کینستم بس نه دمونه کوم نه علاجونه کوم بس کینست غریبا رفیدونه دا کله نه دا سیدا د پیدایش نه به شروع دی ولا و سره سي زه علاجونه کوم ډیر ګران نه 2007 نه زه لګیا اندخ کی دا ټول کاغذونه موجود دار کاغذونه کراچی نه راتله ټول رنه و ریل ګوډی کی پاتې شو دا خیر ای وس ولدی او بچی خو تقریبا دا درې دی کنه سلور دی او دا خو چې تا دا بچو ته ګوري او دا بیماری دا خو تا خفګان علاوه دی وسره وسره پیسې او دا خرچی خو خفګان ډیر چې بچی ته بیماری والا خو بس خفګون دا الله ته مچول دین څه کوي الای کوي مخ یې څنګه شو کوي بس ناس یو الله ته ګورو بل څه ذریعہ نشته څوک مرسته د سره کوي و سره سي خو چونه د کړیا یو پرې میډیا والا ناسی رغلو تقریبا یو شل 25000 روپے ما د خلکو نه رغونډي کې بیا ما در و سوالې هغه نیمه می دوی وکړه بس و سره سي خو هیڅ هم د سینداد نه کړه قدرمنو د تل ډیر دور دراز علاقه ده ضلع هنګو کې راځي دلته کې یو سوشل ورکر هغه موږ سره رابطه وکړله او دا غي په دغه باندې دعوت باندې موږ دلته راغلو خدا چې کوم پلار دی نو یقینا زه په دې لار راتلم څنګه چې ما یو غرونو نه داسې ډېر غټ غټې بنگلې دنګ دنګ دیوالونه او خکلي خکلي کورونه ډېر ښه خمانه بنگلې مې هم ولیدې زداوي ما چې ډېر وس والا خلک وي پدې ټل کې پدې پدې هنګو کې پدې پښتونخوا سیمه کې او بیا په سپیشلی پدې علاقو کې نو پکار دي چې پچم گاوند کې سوکوس والا خلک چې داسې خلکو خیال وساتي ځکه دغه ګلالې ماشومان یقینا چې د دزته د زړه برجیږي د زړه ختم دي ځکه چې د دا بچې د 2007 نه کنه جی 2007 د 2007 نه دی پدې کړمو کې اخته دي یقینا ډېر ګران کار پلار میں مٹ شو پاندی ہا مسالے کی بس اگر نہ بعد دیدہ بیماری شو عزت مندو دی سرا مرستیال شے دوی سرا ادرے گئے دوی تبا خام خا انسان مجبور کی گی الا بیا دا کیمرے مخی ترازی تا دیر گران کار ہموی بیا زمنګ پدې ټل زمنګ پدې هنګو کې زمنګ پدې پښتنه سیمه خو غربت ډېر زیات دی خود سه وس والا خلک شته چې دی رفیع الدین سره ودری دی شي د دې د بچو په علاج باندې ډېر زیات پیسې راځي یقینا دا د توس نه بار خبره ده زه د ګلالو سره یو دوه خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څه دی نوم دې بچي ثانیه ها تیز خبره وکي خو بچي ثانیه څنګه هاي سبق و جی ها سکول ته ځي سویم کی دویم کی دویم کی تس بیمار ہے گولی تلسیمی تیز وایا تلسیمی ہے دیدہ بابا دے علاج کئی بابا سن پیسی نشتا بابا شر پیسی نشتا تیز وایا گولی بابا شر پیسی نشتا
عزتمندو ثانیہ ہوئی چھ بابا سرا پیسی نشتہ خد دا رنگم ڈیر زیاد زیڑ دے یعنی وین پکی نشتہ دے دا خبریں ڈیر کمزور کئی خو دلتا والد صاحب ہوئی چھ ددی دین ٹائم پورا شوے دے او وین ختم شوے دا دا رتو رف الدین بھائی چھ ددوی پیو ٹائم باندھی وین دا کی نا دی میاش کی چلور ذرا پنج ذلا وینا پخلے وندیا چاہیے دیتا میاش کی یو ذل وینا چاہوں یو ڈراپ کلا کلا دوا ڈراپ اوخری کلا کلا در ڈراپ صحیح صاحب مطلب کلا وینی کی پارک بھی دوا اوخری دریا اوخری پیسو صحیح صاحب پیسے بس ڈراپ ہوتا پو پیسو آلو وینا کلا اعلان وہ کو کلا اسکولوں تلاڑ شو کلا پشاور تلاڑ شو بس سلطانا بیا بابا خود علاج ختم شو کنا بابا جان سم روپے نشتا تو زمان سر علاج ہوکی تا سبق ہوئے سویم کی شپی گم کی نو تا تبیا ست تکلیف راشی چی تا باندھا ہے پوزا باندھی بھی نسر راجی ست تکلیف راجی ما بس ناس خوگی گی ناس میں خوگی گی لاس تی خوگی گی ناس خان ناس خا تا سی آدھی گیڑا خوگی گی خا گیڑا دی خوگی گی دا قدر منو دوی خبر دسه دغه غوتی دی منګه 400 وال یا دغه چې دوی په خبرو باندې ډیر کم پویګو خو خیر کوشش کوم خسته بیا گیډه هوګیږي او بیا وینه راشي په پوزه باندې په خولی باندې راشي په خولی باندې راشي ها بیا به وشه شي خبا چی قدر منو دا گلالی ما شمانی دی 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 پلار دا پارا دیر زیاد ارمانون هم دی دا دا پلار هم دا دی بچو دا پارا دیر ارمانون دی یقین نن دا دیر گران کار دی کل چی بچه ندی پا کور که سناورم بیماری کنا انسان پا ٹینشن کی بیا خدا بچی دی دزر قوخی دی دا دزر ٹکڑی دی خو پلار رفیو دین چی کم دی دیر بیوسا چی ساڑی موڑی واغا ٹولو لگی دا دو عمر لری نظر عالم د 400 دینه د دغه د پاره چې د دوی واسطه سم مخه تکیدم دا د وی نه ضرورت ته دا وی نه ختم شوی د رنگ هم د ښکاری چې ګډ وډ دی د غشان دا امرینه امرینه کنه امرینه بچی چې د هغه هم په خولې باندې وی نه غورځي په خولې باندې وی نه غورځي او پلار اخیری د غشوی دی چې را باقی ز علاج نشم کولې نو چې علاج نکېږي یقینا پختنورونو چې علاج نکېږي او د چې ساړی موړي وا خرچ کړه د دې ذمہواری بیا زمنګ جوړیږي ځکه د دې تپوس په الله تعالی زمنګ نه کوي چې ستاسو په گاوند کې ستاسو په علاقه کې ستاسو په دې وطن کې داسې بچي وي چې هغه موږ ته قتل زمنګا لارې ته زمنګ ته قتل چیرې دوی به راضي او داسې ماماګان داسې روریان داسې خلک داسې پلاران چې هغه وس لري د دې بچو ژوند را واپس کیدی شي د رفیع الدین دغه بی وسی دا ختمی دی شي غریبی خو ځان لیو شي خو چې دا بچی و تروغ نه بخپل مزدوری کوي او هغه به دې بچو لره وړي خو چې کله بیماری راشي هغه وس دا چې څومره بیماری سختی کی دا رفیع الدین زړه رجیږي دی به ختمیږي ځکه بچی د زړه ټوکړي بیماری دی او دا ګلونه رجیږي دا ګلونه مړاوي کیږي ثانیہ امرینہ سمرینہ کنا امرینہ آغا لگیا درجی کی پپ خلی باندھی بھی نہ غرضی زما دغه ثانیہ بچے ہم ڈیرا سخت ہو گیا دی تصویل غواڑے بچی ہوا ہے کتن کتا سرنگ دو دو کی تستا سویلا یوسی کنا قدر منو دا بچے ہوئی چی منگ سر امداد اسی چیز منگا علاج اسی خا دا گلالی را سر دل تک ناستے السلام علیکم وعلیکم السلام سدی نوند بچے احمد تا تم سو بیماری تو سو مسئلہ دل بچے ابو میں تیازی میں نے ریم آپریشن کرے خوابیا تکلیف آکے یہ تیازو کی تکلیف تھی ہاں یہ ریم آپریشن کرے آپریشن دیکھ رہے ہاں خوابیا
بی بی ام اند میتی از من دی ناراضی ہاں احمد سبق ہوئے ہاں سویم کی سکول کے نے مو کر دے پانا نہ کلا نہ کلا بس تا ہسپتال تے جی سو تا جی کے بس گھنے مد رہو لیا ہاں کم یعنی تیز وایا بچی یعنی تا پلار دا روح کری دے سکول نہ او گاڑے رہ دا درکڑا مجھے سے تو بس جی کے او دا رہو تا جب بس دا ہسپتال تے جی بس ہسپتال تے لڑ سی بس او دا غت درے لو مدرسے تے بھیجم اسکول تے نزی پلار سر مزدوری کے عزت مندو چے احمد دا سبق نہ دا اسکول نہ اغا والد سے دا بے وسے دا وجہ روخ کو او مزدوری دیاڑی ور سر کے دا بچے چے دا سبق او بیمار ہم دے ہاں دے اسکول سر شوق شتا شوق ڈیر زیادہ ہے او ما اسکول کے ما اسکول کے داخل کر والا جاڑی خلق تم کے لے گئی چما تا پلار تو ایس اسکول کے داخل کی دے لباس بے ما سر کار کی چھک نی مزدوری تا دے کور خوراک نہ بے چھک نر شیر تا وے دے سخت مجبوری دا در تو رفیع الدین موبائل دا سر شتا ہاں موبائل نمبر دی ہوئے 0301 8022-191 0301-8022-191 قطر منو دا رفیع الدین نمبر دے او دے سر رابطہ ضرور ہوکے دے سر ادرے گئے دے بچو مستقبل دا دوی جن بچکول دا زمنگ پلاس کے زکا منگا نشاندہی اکڑلا اس پورے حکو پتہ نوا نو منگ دا پتہ نوا اس پہ یقیناً تاستا پتہ لگی دلی وی بیا احمد بچے وہی چیز سبق ویل غواڑ ما خو دا پلاریم وہی چی گلیم کئی یو زیبل زی چی یار از سبق سر شوق تے بیا زما دا سے بچی چی اگر شوق لری و غدا دا تعلیم یا زما دا ملک یا زما دا پختونخوا سیمی پا پرمختک کی و کردار دا کول غواڑی خو بچے سبق رشی لیو دیاڑے لیزی مزدورے لیزی وجہ سدا دا بے وسیدہ دا پلار بے وسیدہ عزت مندو کم از کم دا دوی علاج بیا دا احمد بچی سبق ویلو کی خپل یو کردار دا کول پکار دی منگ خپل غگ تاسو تا کی خودو منگ خپل ڈیوٹی یقیناً چی اکڑلا دا زمنگ زمواری دا چی منگ دی دور دراز علاقو تا ہم لڑ شو او دا ہنگو دا ٹل دا دے کم چی دا سوشل میڈیا نڈیر لری دی دا دوی آواز ہم تاسو تا مخی تکی دو عزت مندو دا خلق خپراغون از ختمو ما خوخیر کی یو پیغام ضرور درکو ما چی احمد امرینا او ثانیہ دا دوی دا دریوان بیماران دی بے وس اپلار تا استم خا مخکاری دا بیماران دی دوی نه کمی پپو پخله باندې وینه غورځي بیا د امتیاز او مسله چکل بیمار یو بیمار ما خو لته وی چې زناور هم په کور کې راشي نو انسان په ټینشن کې شي بیا چې درې بچي ګلالي ماشومان تا په کور کې په بیماری وی نو جون ډیر سخت وی جون ډیر زیات سخت وی دومره کړم سره مخ وی چې اندازه نشته بیا د بچي سبق ارمان دا زمنګ استاد زمواري د چې د احمد د سبق ارمان هم پوره کو او دی بچو سره وی سرود ریغو دا یو ریکوست رفیع الدین کاکا سره رابطه وکي او د دوی چې کوم دا به وسی دا د دې ختمولو کې مونږه ضرور کوشش وکړو پرونه ختمو مو امید دره بکوم چې تاسو به د فیملی سره ضرور درېږئ دا کاغذونه ما تاسو ته د خودونی دومره ډیر دي صرف تاسو ته د کیمرې په شیشه ښکاری او دا بچی ښکاری الله تعالی دې د دوی په حال باندې رحم وکي او الله تعالی دې دغه بچی د مور پلار ته سلامت لري آمین ثم آمین مددگار بشی کنو خدمتگار بشی کنو متلا رابط لے پمیدانو سے گی عمر زو کے نمل ریزا کے رحمانو سے گی عمر زو کے نمل ریزا کے رحمان دفارو لسخدمت